راشا چې هیر د شي د ظلم هر قانون پښتونا چې درنه هیر کړي آ یا زید نمرود فرغون پښتونا پما هم دغه جبر تیر دی نن پرون پښتونا مختصر واوره د فوجي زندان مضمون پښتونا اے دغه کید کله د مشان زندان په چیر چې دا میاش 13 سو یو بل د تختې کوټوا په دې کې بل رنگ ماحول و د بجلی کوټوا د دې کوټې پر دیوالو عجب شایان زوړندو په چاړو غوز غوز حلال شوی انسانان زوړندو یو خو جټکه پلس د نوکانو د ایستو سامانو بل خو زنجیر و د پنسي زوړندې دو سامانو زماله سوته تر شاهد کړي واچولې بیا زما پر مخه تورې پټې واچولې پلس یې راواخیستو ما به نوکان استل دغه نوکان تش په جرم د افغان استل دوی هڅه کړه زی په مرانو لړمو خوړلم ژوندۍ انسانو په ژوندونه یې په سپو خوړلم